زه ډیر خوښ يم د ژوندل ټلویزیون څخه چې د افغانستان او سریلانکا فائنل لوبه ده او موږ هیوادوال ته په ژوندۍ بڼه خپروي. ډیره مننه د ژوندون ټلویزیون څخه چې دا لوبه موږ ته په ژوندۍ بڼه تشروي. انشاءالله ولې نه موږ 100% باور یو په خپل ځوان اتلانو باندې. ډیر باور یو چې انشاءالله دا لوبه په 100% موږ ګټو. انشاءالله دا لوبه زمونږ ده او ډیر ځوانان انشاءالله ډیر کوشش کوي او خاص سیده قتل نه موږ ډیره هیله لرو چې ښه لوبه وکړو. نور لوبغاړي ډیر ښه لوبېدلي دي او لوبېږي او خپل هیواد ته ډیر ویاړونه راوړي او صدیق اتل ان شاء الله ښه لوبه کوي. د افغانستان د کرکټ ټیم څخه موږ ډیر خوشحاله یو چې دغه سیمي فنل لوبې ته ورسېدل او د ژوندون تلویزیون څخه ډیره مننه کوو چې دغه مسابقه موږ ته په ژوندۍ بڼه خپروي او همیشه دغه کرکټ بازي تعقیبوو. نو د کرکټ د ټیم څخه بیا هم ډیر خوشحاله یو چې دغه سیمي فنل ته ورسېدل او غواړو چې سیمی فینل لوبا په خپل نفع باندې تمام کړو. نو د ژوندو تلویزیون څخه هم ډېره مننه کوو چې دغه نن لوبه موږ ته په ژوندۍ بڼه خپروي. بیا هم ژوندون تلویزیون د زنده باد ژوندۍ دې وي تل ژوندون تلویزیون. سلام به تمام بینندگان تلویزیون ژوندون، انشاءالله که دارای صحت کامل باشین. ما یک تن از بینندگان تلویزیون ژوندون هستم و بسیار زیاد خوشحال هستم که مسابقات تیم الف و ملی کرکت افغانستان به نشر میرسانه و انشاءالله امشب تیم افغانستان برنده است و همیشه برنده می باشه. تشکر. شم ژوندون تلویزیون ډیر خوشحال او راضی چې د افغان ابدالیان سیمی فینل لوبه چې دره تخبری او دا د ویر زړه چې افغانستان لومړي ځل لپاره سیمی فینل ته ساسیا جام ته وته ایمرجنګ لوبې دي او ژوندۍ تلویزیون من دی یو ژوندۍ دی وی ژوندۍ تلویزیون. ان شاء الله لوبه خو افغانستان مورال ته ګور، ان شاء الله مورال مونږ خدای ورپورې زکه چې مونږ سې د کتلو ګورو هم د سې زیو رحمان اکبر ګورو. نو لوبه ان شاء الله خلو به یو دلچسپ لوبه به ان شاء الله افغانستان وی ګټي د خیره. السلام علیکم، زما نوم عثمان دی، له ژوندۍ تلویزیون څخه دلته ولاړ یم او نن شپه د خیره سره د افغانستان او سریلانکا لوبه ده چې نن شپه د خیره شپږ بجې په دغه ژوندۍ تلویزیون بشپړ چي دي خبريږي. نو ان شاء الله موږ خپل افغانستان باندې ویاړو چې دغه موږ له مخکې چې کومه لوبه ګټلې ده د انډیانا او افتخار پې کوو، همچنان پر راشد خان او داسې نور لوبغاړي چې موږ له داسې بریا راوړي. مننه.